ختم د قرآن دے په تجوید وصفالی بے حدا مور او پلار کړي په دې من خوشاله ماشاءالله هو ماشاءالله ختم د قرآن دے په تجوید وصفالی بے حدا مور او پلار کړي په دې من خوشاله ماشاءالله هو اللہ در باندې کړي انعامونه دې بشمیرا شکر ادا کړه نعمتونه یې هم ډېرا الله در باندې کړي انعامونه دې بشمیرا شکر ادا کړه نعمتونه یې هم ډېرا درود شریف روایت پاک نبی ختم د قرآن دے په تجوید وصفالی ماشاءاللہ ہو ماشاءاللہ لہذا مور و بلاری کی بدی بن خوشالی ختم د قرآن دے په تجوید وصفالی ماشاءاللہ ہو ماشاءاللہ داد دوا تکلیفون رنا هم در باندې کړي خوږې مور هم در باندې خوان کړي خوږې مور عزتونه منا داد د والد اسفالي سي تکلیفون رنا هم در باندې خوان کړي خوږې مور عزتونه منا حرفنا په تجوید باندې ختم د قرآن دې په تجوید وصفالی بے حدا مور او پلار دې کړي بدی به خوشالي ماشاءالله هو ماشاءالله دا قرآن مولا رحمه دې زکا علوم کې علوم کے اعلی دے عمل پدی چاکڑے غی انسان دے جنتی ختم دا قرآن دے پر تجوید وصفالی بے حدا مور و بلار کڑی بدی بن خوشالی ماشاءاللہ ہو ماشاءاللہ توفیق توصیف در تراوڑی دی حارونا اے رب نصیب کری منتبہ قرآن بن عملونا توفیق توصیف در تراوڑی دی حارونا اے رب نصیب کری منتبہ قرآن بن عملونا خپلوانو در تکڑی دا پدی مبارکی ختم دا قرآن دے په تجوید وصفالی بے حدا مور او پلاری کړي بدی بن خوشالی ماشاءاللہ ہو ماشاءاللہ قاری رحمت علی سے محترم بمونگا گرام دے طالبانو تای ویلی سبقونا معزز دے قدردان دے مولانا قاری رحمت علی سے محترم بمونگا گرام دے طالبانو تا ویلی سبقونا معزز دے قدردان یا اللہ ورلور کلی دیر اجرنا دا زمونگ مربی یا اللہ ورلور کلی دیر اجرنا دا زمونگ مربی ختم دا قرآن دے پت جوید وصفالی بے حدا مور و بلاری
خوشحالی ماشاءاللہ ہو ماشاءاللہ حافظ بشفاعت کوي پورزي د قیامت چې تخلید یو بلنا د غورز د حقیقت حافظ بشفاعت کوي پورزي د قیامت چې تخلید یو بلنا د غورز د حقیقت تیار ورلا ضرور کړه آخرت لب ورزي تیار ورلا ضرور کړه آخرت لب ورزي ختم د قران دې په تجوید واسی پالي به حدا مور او بلاری کړي باندې بم خوشالي ماشاءالله هو ماشاءالله قرآن بابلتا رسوي ساده پارا کامیابی دا مسجد الله توحید در تکړی شاعری دا قرآن بابلتا رسوي ساده پارا کامیابی دا مسجد الله توحید در تکړی شاعری دا فرمائش رات کڑے پانولاد حجری ختم دا قرآن دے پتجوید وسیبا